دمور پلان خول خیلی واقش دی خو سمات جن ولی تباکی ولی برباده سو سو زلی میتے ویلی پلوشی تر سو پور جی ماخ پل تاوان ندی رسر کری دراغی پور جی جوارے نیچی مولی دی نیچی مولی دی نلالا نن بدو جوارے دی پارو نزی ار سو خود او پیلل او سمات کالی پدو دا گول ماری را سمات کالی دا منوری راگا پلوشی راگا उबेली समुंदर बांध सब यो खुजे पता सुना पुई गमा सास खुजे चल कम रुकशी न बस दिल दबरा मंड के मलक से मलक से मलक से अनखेली सो सो जरे में दिली जिती गरीब का पत्र बोया خدا خبر چند کب سپیرا پا مخ باندې روتی دیا دا تالی اگا پیسے من بیلی یو دون دن نمیشو یا استاد تراکی و بینزو روپے گل خانا تا چی کم کالی ما سر ایخیو دا غی پیسے خون ماتا نا در کری دی نور پیسے دا صدر کم این کار مکو یار زمادی زد سوال لے یو جوار گر دا خلینا دا ازاد تو دا بیزت ہے خبری خون نکی نور سا پداو لگا اصر نور سا دیا وکا مکل آشنا ستا پا کور کی خو خزانہ دا خزانہ دا اگا پداو لگا خزانہ دا ہاں ایسا یا ستا یو پیغل خورمشتا بل بازا Yeah!
ګل یار د خور کالی می دلته پهلو او 5000 روپے می ته قرض وغوښتي ما ته وی چې لا څه خور دی راواله او هغه په توله کوا صحیح وای کنا راواله خپل خور دی او لګای پتو ولګوا خپل خور دی پتو بسکا غریب گلا بسکا جوارے نا سماد اپلارم توبہ او یار سماد خورا گا کانے اے جوار کرو ورکی تلت اخفل خور کانے جوارے میدان او د جوارے په میدان غټلې مال اونچا ته واپس نو ورکاو زبادر نه د خور کاله مړم او دا د جوارے ډبم در لپندو غریب ګولا دا د شا ګولا دادا دا نه پولیس بندولې شي او نه ولس بندولې شي ولس او پولیس به وسوي دا غریب گل گوارے بے وسن دے زبادر لتا دا نن پتیلا سن بندوم گندگیر دے کم چې تمون پکلی کی د جوارای اٹا چلائی او د جوارای پاٹا کی پیسا خوصا د خلق و د خوین دو مین دو عزت دنم پداو لگی ہاں د تاغ بدبخت انسان نے چا دلا سے چې زمون د کلی زوانان پا تاسی مرا دوڑی دنی دی کم چې تنا سرنم زیاد دے بورے دشمنی
چپپلو لاسون لدی کلی په میدان کې سریام پسیکم خوشوکم داغ پروردگار نه یریکم چا په لاسون کې چې د انسان ژوند او مرګ دی ستا سزا دا ده چې ته به د دې کلی نه فارغ یې غریب ګلا تا سړی د دې کلی نه روکه کل خلق وی چې د انسان په لاسونو کې دا د تدبیر لکیر دی خو ما ته داسې ښکاري چې په دې لکیرو کې زما د تدبیر لکیره شته نه داسې خبرې مه کو غریب ګلا د تدبیر لیکو د هغې خلکو دپاره هم وي د چا چې لاسونه نه وي مایوسي ګناه ده ګل مایوسه نه یم خو دا سوچ کوم زما رونا بغت افسر کل جوری گی امید دنیا با دانه دا غریب کلا اب یاد هر شپید تره نپس ده سهر رانا ضرور وی ستا درمان با ضرور پوره کی گی
ژوند مې نه تازار نن اوکا ته اقرار کړم د غاړې هار دا ژوند مې لږ تازار نن اوکا ته اقرار کړم د غاړې هار د مینې په لمبو کې دې سوځېږم لوګي دې دا نخې د مرګي دې یم ستا په انتظار کې خاله را بشې کنا نو لیلا بشې کنا لیلا मिलकुल बची मिल मना कह रही सब पूरे यो हफ्ते पर सगर खार ना कूट तरह रवान दी पापा दास्तानी अपन वे ना खार ना गले ना जगह ने तुम रखा है अरे करे वही अमित कुछ सिर्फ समाज वे दी स्टार हिस्सम ने की गई वही स्टार पर कटी रही सब हाँ हाँ स्टार को सिर्फ अगर ने नाले का जाहिल गरीब गुल ताकत खुद गरीब गुल मगर ना उस कारी ना बस वाखजी तो को हर खबर गलत है तारे ورز ما دوار زمان زمان ده پتکی ولوله دی ولوله چه گلوشی که نا پتکی پتکی نپاتی کی گی زمان یه وخبارا یاد ساتا چه ستا ده دی پتکی عزت با زمان سوی امیر گل ساتی او باکی ستا ده غریب گل سوی دیخو چه صرف زمیداری سنبال کی نا دام غنیمت ہوگا نا اوہو مورے دتا سو بیا پس خبر لاندی و دیئی هسته هسته زما شهزاده بچی تو گوره کنه نن ما ستاره خوخی هر سپخ کردی دکی نه یخ بشی او بابا یک صبر خوکه کنه اگر گلا لانگ راشی سوال روزی بس را غده ریده چه نمبر یو زیر رو دیو برو کنه و امیر گلا زما ده زخ خبره دیو تا ما بیچ نن بدوار رو دیو یو زیر رو دیو چه نن بزبر دست زیدن او میری گل میری گل ملا زیدن پکشی میلی غریب گلا کوپلر خندا نو خبره پیره که سما کوا ولی ستاسو خیال دی چه دا هر سما سر خپل سوره بخ کردی ولی تاسو نه هر ساتما او کلاس که دل روطه در کوما اوه موری غری بلن لانه سی ٹوکی ہوکی او طور پوری چمبر شوی دی ٹوکی نکی زکر چه دیستا میرا نی رو دی او میرا نی رو نفرت خو پولی شی مینه نا समानम खजे मनम जिदा दुआने मेरे ने दियो पर सरे दा सकोर मुन रे ज्यादा मीने दा तक हसुवे खो जबे रनिता पर जुई न शम्बेली दे समुगा द मोर द जुई मेरा नी वो मेरा नी दे और मेरा नी भाई
जवाब निश्वर बोले मोर तरफ ना माफी बार मगर फिक्र मातम पता अद्दाजी रिश्ते غريب قول لا لا من اخكاري شرطة دي امير قولا اغي راغي غريب قول لا لا اتنا تو شرطة رستو فادي شوي وهي راغي قول قاني سوال جواب کرو تا دا فارس و غنزا غنزا فو بخلو چه دا امير قول لا ورکا او باقی ساگ او دا سپلت مکلت او دا جوار اولج کم جا بدن چاپلات دارو لیگو ٹھیک شو دا جی زیتا سوار زیت इंस्पेक्टर हमारी मदद को वाशना तो माला पेजने कले द मलक सुल्तान खान जय अब दे पुलिस वाला ने मजा खास करे कदूना मैंने भी खास करे तो सबाबा दे पाखबार के गार गट तस्वीरों में रागले हो और जब डर बदे तेरा गट बदनामी शे चुन द गम यो दास दरियाब दे चिद हगे नरावतन द इंसान द वस कार न दे زدا کلی ساده جنیم زه پدې خبرو نه پویګم زه خو صرف پدې پویګم چې مینې د غم سمندر نه د ګلونو ګلستان دی او د دې خوشبوي هر طرف ته خورېږي ګل دا دومره خشته خبرې ده چا نه زده کړې دي څوک دې ستا استاد ستا مینا کم چې زما د زړه قرار دی او زما ژوند دی گنجیا सक्सा गुरु क्या बात
السلام علیکم. وعلیکم السلام. بخیر میرما؟ ما ونه پیجا ایه برا زمین تا شاگور سر ملاوی دو برا شاگورا ستا میرما ده بازان ازان ملگولا نتا جوارگر ده مور ده خیلی نه جوارگر نهی پیدا شد هم ده که جوارگر شد پاسا که دیشی ده دبلی شد چاک باختا خوش بمکو دین اخر کار بل نیش داری ها زا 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 علاکه کل بازا که نوا که نوا آو نازا خان که نا یالکا پاسا دیو پای راشا قربان آو بھئی جنگ گوا کولو بارکا سواشنا اس وقت غٹ تاوکتا خواہ اس تا پر لوگو پوشو سبو جو کی داو تا تاش چی کٹو لگئی رونا باچا بار کٹو لوگو پختن ناس شا باچا بارو لگو جیا سوان دے سوان زلم مخرا آشنا تولی یو داوتا کیدا تا گورا چی سنگ تولی را سر کو شاوا کی داوتا وحمدا اولا رکا یکا بار اولا یکا بار
نه خبر چې سهار د کم سپیره په مخ راوته نورې درکړم. نه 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 بس یار شنه بس یارشه ګلش نه ما خو ټولې پیسې بیلو دي اوس پرا دومره پیسې زه تاله کوم ځای نه درکوم. ګوره بیا دې د پردو خبرې شروع کړې. ما ته د کومې داسې د ګرېوان نه نیولی چې کله در سره وشوي بیا به یې ماله راکړي. ډېره مهرباني زه ورکوم. ځه په مخه دې ټولې ګوتې موږ داسې نادر نه زده نه مورې نه زما روح غریب ګل ما سره ډېره مینه کوي خو زه فرغم په مغاره کې ونه شم اچولی بل هغه د جوارۍ ډېر سخت خلاف دی د دې پیسو لپاره به زه د حاجي صاحب خبر وکړم هغه به ماته دا پیسې ضرور راکړي. ښه زه ځم دې پام ډیر ضروری ته ضرورت سلوم هم شته کنه دا څه وی ولې دا زما بچی تا ته فقیر کاری سم په پیسو څه کې سلې دې پکار دي بس خو بس پیسې ورکا څه ته دې کاری پیسې ورکوم کتابونه پیسې ورکوم کی چې خرچ ورکوم زه ځوان زلمی زویره تومره پیسې نشم ورکولی نشم ورکولی. ګوره بچی ته پلار خبر په زړه وانه اخلې استا پلار نه خامار دی ته ماته زو خو صرف یو لک روپۍ پکار وی مورې مورې د داجی په خبرو نه خپه نشې او باقی د لګرو په خبره ده دا به مې ګل سرا پیدا کوم ځکه چې هغې ګل سما بیا سپین ور دی مدام خان چې سودخور وجود دا خو خوراکي خو تاسو څنګه پېښه وکړه خان نه دولت خانه تگی کوی لزی کوی تگی پس نرازی زما کارو زکا زتا لغالو خان ما تا بای سوال جواب کرده و نو زبا در غلی و او کم که وی خان زما یو لک روپه پا کار دی لک روپه تاسو تا پا کار دی دازه ساورم تاسو خو و دولت خانا کلا کلا بادشاه غریب شی او کتوینو زبا تاثرا خپل زمکی کاغذونه کېدم. نه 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 خان تا زمکی کاغذونه به زه ږدم یو لاک سو چې یو کروڑ هم زه به درکړم په تا باندې زما باور دی دا واخله
ته په شکال ورېځې دي په اسمان کښې ګلز ګلز دی ځکه ورته ته په توره شپه څه کې د اسمان ته پره کېدو نه زه هم ډېره زیاته یرېږم خو کله چې باران ورېږي نو زما ډېر خوښي او نن خو پرېږده چې خو ورېږي و د ظالم لورې ګوره څاڅکې شروع شو کور ته ده چېرته باران نه شي چرتا باران نشی
چرت باران نشی چرت باران شین کی خالو نئی پو گنڈ زنوران نشی چرت باران نشی چرت باران نشی چرت باران چرت باران نشی چرت باران نشی چرت باران हांजी सलाम अलैकुम हांजी मां पता सलाम वाजो ता हुनते द सरी सलाम मगस्तल सलाम छोल देव अजीम गुनाह गणम तयो सुत खोरे सुत खोर वजूद द तो सख्त और खराकी सुत खोर ल कबरम जेन और गई समनम मलक से मनम چیز سود خوریم خوز سوگم دا کار را تا پلار و نکه پا میراس که پریخه ده اوز بل کار نشم کوره ملک سیب خاخا وای دا ما دا سویل گواری خانجی یو خبر کوم خدای تا لار سریر در کری دی پس تا غریب گل زوی ما نا پیسی پس سود وری واقش دی تانے پسود پیسے واغشتے سمرا یو لاکھ روپے غریب گنا غریب گنا غریب گنا سو چلی خیر خودی کنا خیر خودی کنا خودی ان کو تبایا بربادے دخزان سینے را دلے نشوا سچی کو ہم خزم سچی کو ہم اس پر خزان پیر سینے سمجھ دا کور حال یو شیر لکہ دا خزلی تانو آنگی سکا چی تیر کور تا پر سودا غشتی شو پیسر آتا نبرا او کم کور دا چی نا سود پیسر آتا نبشی آغا وزان کور لکہ دا کندر وانشی سمارے پارنا
ډیر پیمانه مچی چې په دا ما بی ګناه لاس اوچت کو نه دا جنا پلار چې په زوی باندې لاس اوچت کی نو د زوی زړه نور هم مضبوط شي چې کم از کم زما په سر خو د پلار سوره سلامت دی که نه او د پلار سوره د اولاد د پاره ژوند دی دا جی د اولاد د پاره ژوند دی ګوره خو دا جی د ژوند نه مې نفرت شو چې تاسو په ما باندې دا تور ولګولو دایر ځان پر ما باندې ولګولو چې زه بچم پسګه تاسو مور غلط به مې وا هم پوه نه شو هم زم پوه نه شو امیر ګلا سم خپل د خپل وخت ډیر غټ جواب درو تاسو یې کړ ستا پلار یو جواب کرو او دا خبره تر اوسه پورې تاسو مونږ پټه ساتلې و بچی دا خبره مونږ د تانې ځکه پټه کړې و چې دا خلک مونږ پسې ګوتو چې تنه کی اوس د کرن پلار په دې دنیا نشته دی ځکه خو د دې کور دا ټول بوج خو دا غمونه زموږ په غاړه شوي دي زما پلار په چوارې د پاره زمون دا کور غاڼه کړې دې او سما خلک زمون نه پیسې واړ تو سمون ته دا وایا چې مون دا عمر پیسې نه کم زینا را پیدا اگر سری وی چې پیسې راکې او که پیسې نه نو دا کور راته خالی کې او یا او یا سو او یا بیا ته خپل نور رشتہ ما سره وکړه बिल्कुल देखते हुए मेरे गोला शाह गुलाब दर्द सुने ताहू पप्पले भी रुका ना चिदा पूर खाली के और याद पप्पले जुड़ किरण रिश्ता मारे राखे दर्द सुने आधा दांपत्ता नवा चिकिरण दामे गोल मीना दा दामे गोल मोहब्बत दे हमें गोल को जमुन द करी खान दे और क्या तरह पारा हो जख्पन सानुम कुर्बान हो ले शम हमें गोला स्टामिना दियूं स्टाम बारिश السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی آقا امیر گل پا کمره کی نشتا کمره تے تعدہ لگی دلی تدا امیر گل رو رو آب جی تدا امیر گل رو رو دا کلی نر آتا دی تو رو بچا امیر گل درازی پتن شکالی تا زیو کنن زی و دا شپی دل کل اشتر کنن زی یہ خبر چی چند زی گورا که پاگل سچا موشو بانا بیا بون زی موابی گوری امیر گلا
चिल्ला से परेशान हो गए। मैं किरण, दास इस खबर को भरिश कर। वासे ये परे सर लेक दर्द शान दे। तलेक सबरों का, तुझे नौ सियों का गर्मी गर्मी चेहरा वाला, जस सर दर्द दे सर पयो मैं के दे। खबर मतलब दादी प्लार नेहजबिनूरदा हर जिने खुदा ख्वाहिशी गुजारा सिंगो की बिल्कुल गरीब कुला जमन मच तो पर रुसर डेरे मिन के को गलम पकार दी कना जिस तारोरम तासरा हमर मिनो की समा दा ख्याल चग तासरा आ हमर मिन न कई समझो सर त के गुल जमार और जमा जुन दे जमा दरा तुन की जुनियो तासरा नादा इंशाल्लाह टोली ग्राने बासानीशी इंशाल्लाह दिली बने कमा सजा तू दिकड़े दे सदी पुचल न पुहे गम यारा कना अल्लई कना अल्लई कना जड़गे में बेलो यारा अल्लई कना जड़गे में बेलो सदी पख्यालों नो के हर वक्त याद वावा जर्द शमाज दखदे जाना जाना तमी वफा
لیلائی تمی درخو درخو تمی لیلائی تمی جانان جانان تمی وفائی تمی درخو درخو تمی لیلائی مقدار پاتالت کیوں تریگی
او نبم بمکه تقسیمیگی او نبم رو ولی تقسیمیگی باقی پاتش پی پنزوز لکر روپای نو تا پنزوز لکر روپو پند بس با تا غریب کل کئی تا غریب کل خان جی بیا دے سنگ پیخو کا دنور پیسو ضرورت پیخ دولت خانہ سمرا یو پنزوس لکھ روپئے پنزوس لکھ روپئے اکش رور میں سے کاروبار کول غواڑی خدا جی میں ورلہ پیسی نوار کئی زکا تالا رالم پنزوس لکھ روپو بند بس بوشی خان جی پر مرگو چون اس پتہ نہ لگی آواسی ویم خان جی جب فکر مکتو تو دت لالم ماہ تک پل پور کا غزنہ زان سر رو لی دی زان کا غزنہ زمان پر نامر دی سری پورا سوچ کیوں کہ یار تو سب کیسے بچی روڑی انسان جن ختم شی خدا پیسے نہ ختمے گی نہ کوئی پچن کے برکتی اور نہ کوئی کاروبار کے یار تو دکھا ہاں سمان ہو دیر خیار دے سمان ہو چپا دے پی صوبہ نکم کا زبان کے کنا حقی کی دیر زیادہ گٹا دا حقا با دیر سر دیر سر با دا پی سے اخلاسی کی ستاخو خغری بولا خوز اماز رہے نمانی یار تٹک وے گل خانا ماں سر بل لار نشتا گوارے دا زمان مجبوری دا اور میں ڈیر نیاز بندے پا ماں ڈیر گران دے انکار ورتا نشم کولے دا واخل دولت خانہ زمان دا جیداد کا غزنا او پیسی راکا دیر خدا خانگی امیر گل بچی میں سے تو معمولی سڑزوی ہونا دے کا نا تو کروڑ پتی سڑزوی دے جس تمر پیسے خوخی آخو مر روڑی شی وائے بچی تو پیسو دا خبر خود خیر خط کشپا اس دا کاروبار پا بارا کس تاسو سوچ دے جس وکے سکو کلیوال سڑے کاروبار ماروبار نہ پوئے گا سکو پوئے گا مکر اگر تانا دے اوری دلی چی ابی دی جواندئی جو غم بنا جاڑی پیسے بستائیں اور مازغا بزمائیں منم دے یار منم دے ترا سرو گبو گفی کنا واللہ چپا کاروبار کے بار دیر ترکیو بچی امیر گل خپل کمرے تا بوزا ستڑی شوی بچ آرام ہوگی شاکولا سمو خو لاتلی رو ہوتا منگو خو پا یور روز کی لگ پتی شو لگ پتی دا خلا شروعات دی مخی مخی گورا چی سکی گی زو خود دا سوچ کم چی دو دا دم را ریل پیسی تا کم سے نروڑی دا جیداد قاغذونی دی سو خور سر کی خورت او دی زر بده کنگال پتی شی او سر وکو پتی شم انداس بز ما زر پورشی او ملک سلطان با خیر تکینی خیلتا تا دی سوکلو غریب بلو بچی تا دی سوکلو تا دی پیسو دا پارا خلیز مکو خور گارا گرو شاہ جی
دین بغیر بل لار نوا زکا چی مونگ سرا دون نقدی روپای نوی او بیا ما دان وقتا چی تپا دی عمر کی پتانو تاثیل و پکچرو کی لغڑے گی او دا جی ما دان وقتا چی دا یو سو پیسو دا پارا زمونگ جیداد تقسیم شی زمونگ رو رولی تقسیم شی ای گوله بچی دا غزبکا خو زمونگ خور گزرانو دا غزبکا مخلاص نکا زمونگ خور گزران با سنگ کی دی بچی سنگ بکی دی و دا جی والله خیر الرازقین رزق ور کولو والا ها غلوی بادشاہ دے مونگا با لوگ تند دیر کو کچھ دا کونو جیدادن تقسیم نشی او بیا دا میرگل خوشحالی زمونگا دا ٹول خوشحالی دا چی آگا خوشحالی نو اللہ تعالی با ہر سے ٹک کی ہمیشہ میں سینہ گروہ تا نہیں ہونے دا وہ ہمیشہ میں قانون تا پک زانہ والا کرے دے ہر بدبختا تانا زمان ہر سہیر شو واو تانا ہر سہیر شو اوے کوئی صدا نہیں کے تا ہر سرازی اما دیسے احسان نہ دے کرے رکھے گا در زمان رکھے گا زم خو زم شاہ گلو خودم ریا ساتا تا زمن دا تیری نو استماع او زبتا تا تی دنیا نو باسم دنیا نا دنیا نو باسم زما پیشو او ما تا لیر بلے یار دا دیسو کل باز پستا دیر زور یارو تا شریکوالو دا زما دا کاروبار یارو بلالا چا یار خود زما تای زما یار او زما کلیوال غریب ګلا تا میر ګل خوخه زمونږ خوخه ده داغه خوشحالی زمونږ خوشحالی ده او بیا داغه د مرزی په واده باندې زما یې ستراز نشته او مور بی بی امیر ګل خپل واده په خار کې خې دے او مونږ ټول هلته وکړو نه بیا ټیک ده مونږ ټول به خار ته لاړ شو خیلی خبر ودا جی ودا جی تاسو دا خپل وخت خبرې کوئ نن سبا لکان په خپله مرضی واده کوي او بیا زمونږ امیر ګل خو تعلیم یافته سړی ځان پړه نه دی د هغه فیصله به چرې هم غلطه دي زه خو وایم تاسو ټول خپل ځان تیاروي او دوی چیزو د خیره سره خفه کېږم زه در سره نشم کېږم هغه ځکه چې زه په کلي کې عزیز ته مور لرم خپل پردې لرم کی پوچھے دے کی وہ دیو کو ہم نے بند کو اچھے تاس باش ہے خان
शराबी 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 नमड़ दी कतल रता च खुक दे पजल गिकड़मा सदी शराबी कड़मा सदी शराबी जमे शु सलगे सलगे पशुंडो असबी निकड़मा सदी शराबी कड़मा सदी शराबी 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 नशुल व्यामी द हसरत लंबो विले हसरत नशुल याद द बणो गशीद मै उडक जामु नशुल व्यामी द हसरत लंबो विले हसरत नशुल रे शराब शराब कथाओ ब्यादी अरमा निकड़मा सदी शराब इकड़मा सदी शराबी रे शराब शराब कथाओ ब्यादी अरमा निकड़मा सदी शराब इकड़मा सदी शराबी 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 साद सुंडो खंदा ओलिदा वी खुम का पखो मेद गुलनो दुनिया ओलिदा माच दनाज दका साद सुंडो खंदा ओलिदा वी खुम का पखो मेद गुलनो दुनिया ओलिदा यम दप सर लो लेवाने ताबंद मस्ती कड़मा सदी शराबी कड़मा सदी शराबी यम दप सर लो लेवाने ताबंद मस्ती कड़मा सदी शराबी कड़मा सदी शराबी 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 गुल
باز بچه شاگل ترسی دور و مخی زتا گور ترسوم گورتا انجام بدی امیر گل زان پخ پل پکن کی گیر کو پس بسی کی گی غلب بلا سما دے گور دل سنو نکر اسم لانے دی تلی او اب اوڑا کیا مت راشی سما سے بجل تلاشی تپا سے تغدی تبوخی جی करे से पस्तर की उख की नशम बर्दाश्त को ले नशम बर्दाश्त को ले तंबो शात बदी सिंग बर्दाश्त कमा दाजी बस दासियों का जमा मोर और वंदार पल गोर तौर सवा ठीक है बची मुझे सिंह हो गई दस्तरों की ओख की नशम ली दे
خدای په امان. ولې کته مورې غریب ګل لالا میاسي د املوکو په تور کې لاړو قتل ما وکړو او جیلته لاړو غریب ګل. امیر ګلې بچی ته نن نه به ته خوشحالۍ په تخ صرف ته کینې او غریب ګل هغه به یې پانسۍ تختې ته خیژي او په کومه ورځ چې غریب ګل د پانسۍ تختې ته وختل په هغه ورځ به جشن وي خوشحالي به وي. Oh,
سلطان یزدا یاد کا سم هاغ شاگ ولیم تجاشی پتی کرے کی تا جواری بندہ کرے وا اولا کدلی ونس پیدی پر بیزتائی تدی کرینا بار نیستے ہو سچ وار کریم بطمانیم کندگیرم رنگینم کتر پختونیم او دا پختون بچے هر سے رئی هر سے شاتا گردائی خو بدل اگستل ورطا تا تھی یادی لکا دادنا معشون تا چے علیت او بی یادی وار شوائے لکن جوالے اگر تا کہ پڑے نے ور پور و سیدنے داست نے بسرا گزار کیے تو خانے نے میں خیر تکے نہ بولے وے تو خانے کا نشتنا تو سے پورا ہونا ہوتا وارے سلطان خان سادا پوچھے دار سادا دے کورا سارا سر سما مت کہتے سما سادا کورا سادا جیدار تا ہر سر تا ہر سو سر گانو او هاگه فتخورلا پیسه بل چانا ما ورکردی ما سلطان خان اوست بزرطا دا دیر کورا دا سپا دی کولی کو باتم لکه سنگ جستا جو غریب ول سدا دې کړنا پتی کو دې کو باندې وسته ما پتی کو دې کو باندې چل رہے ملک صاحب سہل درا تو نوے چاخر سے چل لی سخو وے کاکا جی آخر دس سوش ول چتی اجڑو لی اجوشی بچی اور وزان خدا زن لطر خیر پوئے لکھاؤں سے جنہ کرنی شوم مالو کور ولان ساون په نیم لار کې پریری نو ټول بچی نه پال ساون مزه دی یو شی بچی سینا خو پر دې وی نه دا او میر ګل او میر ګل مو دا پال پل دی زمان زړه ټوګلا تا
چاچ دا غدا جن لپار اپنے زان خانون دا والا کو اپنے زانے دا پاسے دختے دا والا کو چاڑا ماں بابا چاڑا ماں سنگا منا جانم مجھے سنگا منا جانم امیر گوھ خوزا پاچھتا کور کے بے کور اگر ماں شاگل کور کی نہ پیسے اشتا نہ کانشتا نہ میں خزشتا نہ میں خواہی چتے چتا لا دا ساس مان دو ہتل او کپ مکہ کی دن نہ کر شو ہانے سر تا کو سر دے اتا چو کی دارے تے سن شا گولا سستا دوستیم ستا یاریم غرشا غرشا کرتے کم سرے چھے دا پل پلار نشو دا پل رون نشو آگبا ماں سر سے آئیو پالی شاگولا دا رور سرا میرور ولی نا پالی تا سرا میاری خب بنار پالی دا خب مانا پالی رائی تمانا کے نبا کے مانا دا رائی تمام تم ہر شاگولیم کم شاگول چھے ستا پلار کھڑا دا کور زمانی شاگولا دا کور ستانے لے دا ماں سارا گانا لے ہم زمان مت کیا تھے دا دا کیوں سا دے کورا ماں تا سارا پا کاروبار کی نکونا مبین نے گولی نی آہ دا کاروباری صاحب پا بلوئی لہا اور باننے کا ہوں ہوں جا ہوں جا ہوں جا دا دے کورا ہوں جا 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 نور میرا تھا مغز خرابی کی دا دیکھے مام دے رہے پڑا لیتی خودے کرم خیر چرتا دے غریب بولا اشا گل ستاپ لاب دکورو ویستا یاد او شا گل ستاسو پا ٹول جیداد با دے قبضہ اکلا او ستاسو دکور نے دا جوارے ادا چول اکلا دا Thank you.
وای شاګوله چرته دې چرته دې شاګوله هغه خو دې کلی کې ده شوی نکاح د یو خوب په شان ته هیره کا مونږ خو هغه سره ستا واده صرف د دې لپاره کولو چې مونږ د هغه نه صرف پیسې وصولول غوښتل کومه چې مونږ وصول کړه اوس ته داسې وګڼه چې امیر ګل سره ستا طلاق وشو اوس ستا خاوند شاګل دی غلی شه مورې غلی شه کینې ته اسمان به در باندې راغورځېږي پشت نکاح کې لور ته بل په جولې کې اچي خو یا ساده مورې یا ساده خاندان کی خزا بغیر نکاح پلا خزا کم پوچھ
بشي تتي خوي كان او بابا زتيكم ना बिल्कुल रुके तो बेन पस को खुदे हम सारे माफ कई दई माफ का दाजी दई माफ का दाजी दई माफ का ठीक तो गरीब गुला बचे तो खुशहाल है नुजे में माफ को मां नुजे में माफ को किरण बची ने टोल यो बल माफ कर उस तम्मा माफ कर मुझे मोरी तमाफ़ काबिल होने खुजा तदी पर सरगुबदी माफ कर समा बची समा बची